شاسوار هم خلکو له یو د ګل جهاد په باره کې یو پیغام ورکړو. شاسوار خلکو له څه پیغام ورکړو؟ ویډیو د اخیره پورې وګوره او د خپل ملګرو سره مخکې ضرور شیر کړئ. نو راځئ ستاسو ډېر ټایم نه خرابوم، د شاسوار صاحب د خبرې واوره او د خپل ملګرو سره مخکې ضرور شیر کړئ. ما شپې خوب نه دی کړی جی، زما ته سکون ختم شوی دی جی. ډېر ورځ وو کې چې دی ماویه ورور سره کومه واقعه پېښ راغلی ده جی. اسې موږ څه سوچ کوو جی؟ د انسان زړه وشلېږي، کلیجې وشلېږي. ستاسو د کنځلو په وجه به هغه دوباره د الله لارې ته لاړ شي، یا ستاسو بد رد ویلو وجه به هغه به دوباره په ممبر رسول باندې کېږي. نه جی، نه نه نه، دا ورځې شپې په مام تېرې شوې دي جی. لحظه لحظه تڑپ وي، لحظه لحظه ډېر برا حال وي، انسان کیفیت بالکل بدل وي، مختلف وي جی. سکون نه، سکون نه. نو بھائی زه تاسو ته سوال کوم جی، تاسو ټولو ته سوال کوم چې ستاسو خواته ماویه بھائی راشي نو بھائی گھنٹې ورته واچوي جی، خپل اخلاق سر والا پیش راشي جی، دومره عزت دومره مینا محبت ورگی جی. دا د عزتونو سړی دی جی، دا د عزتونو سړی دی جی. که پیښور دی، چار سده دی، مردان دی، سوات دی، که هر چرته جی، خپل اخلاق سر، خپل اخلاق سر ورسره پیش راشي جی. یو ورځ خو د الله په لاره کې د الله د الله د رسول صلی الله علیه وسلم خبره کړې دی جی، دعوت یې چلولی جی، د دې دعوت په خاطر، د دې دعوت په خاطر جی، دومره اخلاص او دومره مینه محبت ولور کیږي، ځکه چې دل ټول مینه مینه ده.